د نظم عنوان دی د اختر ورځ. زه چې جومات ته د اختر په ورځ مانځله لاړم، په خپلو تلو باندې خپیمانه وم چې سله لاړم. ځان ته کتل مې د احساس په آینه کې اشنا، د اختر ورځ و د جومات په دروازه کې اشنا. یوې سوالګرې د الله په نوم غوښتلې روپۍ، کلکې په موټي کې نیولې وې شلېدلې روپۍ. یوې سوالګرې د الله په نوم غوښتلې روپۍ، کلکې په موټي کې نیولې وې شلېدلې روپۍ. راسسېدلې سرې وینې بڼو څوکونه وي، سترګې یاره ډکې شوې د سرو اوښکونه وي. قسم دی یاره د ډیران د اچولو جامې، په یو ښایسته بدن مې ولیدې شلېدلې جامې. قسم دی یاره د ډیران د اچولو جامې، په یو ښایسته بدن مې ولیدې شلېدلې جامې. هغه شلېدلو جامو راکړه پیغورونه اشنا، په زړه یې راکړه د تیرو چړو داغونه اشنا. هر چا په خپل بدن لباس باندې نخرې کړې وي، هر یو انسان ځان له ښایسته ښایسته جامې کړې وي. هغه شلېدلو جامو راکړه پیغورونه اشنا، په زړه یې راکړه د تیرو چړو داغونه اشنا. هر چا په خپل بدن لباس باندې نخرې کړې وي، هر یو انسان ځان له ښایسته ښایسته جامې کړې وي. حیران ولاړم هر چا په خوله خندا راتله، صرف هغه وه چې په سترګو کې ژړا راتله. چې د یو چا د غریبۍ در باندې تور ولګي، د یا نه داسې خوشحالۍ باندې دې اور ولګي، د یا نه داسې خوشحالۍ باندې دې اور ولګي. پس ښا جامو په ځای د کار کې اختر، په مونږ راغی پردي ښار کې اختر. پس ښا جامو په ځای د کار کې اختر، په مونږ راغی پردي ښار کې اختر. حاجي صاحب تیر شو ستا د چم په یتیم، زړو جامو سیرې پیزار کې اختر. حاجي صاحب تیر شو ستا د چم په یتیم، زړو جامو سیرې پیزار کې اختر. تپوس یې مه کوه چې ښه و که نه، تیر شو د چا په انتظار کې اختر.